د سپوږمۍ راډیو قدرمنه اوریدونکو ستړي مشي وخت ورځې لاس بجې شوې. پام مو راګرځوم د دې ساعت خبرونو ته. د روسیې د امنیت شورا د عمومي منشي سرګي شویګو په مشرۍ د دغه هیواد پلاوي د دفاع له سرپرست وزیر مولوي محمد یعقوب مجاهد سره کتلي دي. دفاع وزارت په یوې خبر پاڼه کې ویلي چې ښاغلي مجاهد په دې کتنه کې له تور نوملړه د سرپرست حکومت د نوم د لرې کولو او د دوه اړخیزو اړیکو د پیاوړتیا لپاره د روسیې هڅې ستایلي دي. خبر پاڼه کې همدارنګه راغلي چې دواړو لورو د بېلابېلو موضوعاتو له هغې ډلې په اقتصادي، سوداګریزو او امنیتي برخو کې د همکاریو پر پراختیا خبرې اترې کړې دي. د اطلاعاتو او کلتور سرپرست وزیر د ایم سی سی ټي او ایم جی ایم چینایي شرکتونو له رئیسانو سره کتلي دي. په دې کتنه کې د ایم سی سی ټي شرکت رئیس لیو جون د پلاوي په استازیتوب خبرې کړې او ویلي دي چې د مسو د استخراج په بهیر کې باید د اطلاعاتو او کلتور او د قانون او پټرولیم وزارتونو ګډ استازي له دوی سره له نږدې کار وکړي تر څو د استخراج په جریان کې فعالیتونو ته چټکتیا وروبخي. دغه راز د اطلاعاتو او کلتور سرپرست وزیر ویلي چې دغه وزارت د خپل تخنیکي ټیم پر مټ لاړوند اورګانونو سره په همغږۍ په میسیاینک سیمه کې چارې مخته وړي. د کتنې په پای کې یاد پلاوي خپلې غوښتنې شریکې کړې چې د سرپرست وزیر له لورې ورته د هر اړخیزې همکارۍ ډاډ ورکړل شوی دی. د افغانستان لپاره د اسلامي همکاریو سازمان استازي طارق علي بخي د افغانستان لپاره د برېټانیا له ځانګړي استازي اندي مک کوبري سره د افغانستان د روان وضعیت په اړه خبرې کړې دي. په دغه کتنه کې دواړو لورو د افغانستان د بشري وضعیت، اقتصادي ستونزو او بشري حقونو د لومړیتوبونو په موخه له سرپرست حکومت سره د تعامل د څرنګوالي په اړه هم خبرې کړې دي. د اتلانو جام نن افغانستان ته راوړل شو. د کرکټ بورډ مسؤلینو ویلي چې دا جام به لومړی د کرکټ بورډ په اداره کې د کرکټ د پخوانیو مخکښو لوبغاړو په حضور کې نندارې ته کېښودل شي او بیا به د افغانستان نورو تاریخي سیمو ته د نندارې لپاره ولېږدول شي. د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې په لومړي ځل د اتلانو جام سیالیو ته لاره موندلې ده او په پلان کې ده چې دغه جام د نوي 2025 میلادي کال په فبروري میاشت کې په پاکستان کې پیل شي. او په پاکستان کې د عمران خان په ملاتړ لاریونونو کې تر دې دمه یو پولیس وژل شوی، یو لسګونه نور ټپیان دي. د رویټرز خبري اژانس راپور له مخې وروسته له هغه دغه مرګ ژوبله رامنځته شوې چې د لاریون کوونکو او پولیسو ترمنځ لاریون په خوړه به اوښتی. د لاریون کوونکو او پولیسو ترمنځ په تاوتریخوالي د لاریون اوښتل د عمران خان د ګوند غړو له لورې هم تایید شوي دي. دغه لاریونونه څه باندې دوه ورځې وړاندې پیل شوي او لاریون کوونکي له پاکستاني حکومت څخه غواړي چې پخوانی لومړی وزیر عمران خان راخوشي کړي. اوریدونکو خبرونه مو تر همدې ځایه ول ملتیا مو مننه.